د لیلا خان هغه راز چې تر اوسه نه پرې پوهېدی. لیلا خان د کورنۍ او ژوند په اړه مهمې او پټې خبرې ښکاره کړې. جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم. پیښورې سندرغاړی لیلا خان وایي ورونه مې نشته خو یوه خور مې ده. وایي تی بی برخه کې له دولسم ټولګي فارغه یم خو موسیقۍ د نورو زده کړو فرصت رانه کړ. زیاتوي مینه یې نه ده کړې خو داسې خاوند یې خوښېږي چې مینه ناک وي خو مشهور نه وي. هغه له نورو جونو غوښتي چې د شوق له وجې د موسیقۍ ډګر ته رانه شي او لوړې زده کړې دې ترسره کړي. لیلا خان لومړی ممثله وه خو اووه کاله وړاندې یې سندرې هم پیل کړې چې تر اوسه یې په پښتو، دری، عربي، انګلیسي او اردو ژبو سندرې ویلې دي. درنو کتونکو مننه چې ویډیو مو راسره تر پایه ولیدله. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي مهرباني وکړئ درسره لایک او شیر کړئ او د نورو مهمو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.